أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. الله عالم دے پمانا دے حروفو. ذکر رحمت ربکا دا بیان دے دا تذکرہ دا رحمت دا ربستا عبدہو پا بندخ پل زکریہ چو زکریہ علیہ السلام اذ نادا ربہو یاد کہا غوخ چ آوازو کو زکریہ علیہ السلام رب خپلتا نداءً خفیہ پاغ آواز پٹ سرا. قال اویل زکریہ علیہ السلام رب اے زما ربا انی وہن العظم منی بے شکا کمزوری شوی دی وراست شوی دی اڈو کی زما واشتعل الرأس شیبا او تک سپین شوی دے سر زما شیبن د بوډاوالی د وجه ولم اکم بدعائک رب شقیا او نئی مزو پا دعا کستانا اے زما ربا شقیا نامرادا محروما. وانی خفت الموالی من ورائی او بیشکا زیریگم دوارسان اخپلنا من ورائی چی دیورست زمانا. وکانت امرأتی عاقرا او دبی بزما شنڈا فہب لی من لدنک ولیا پس راکی ماتا دخپل طرف نیو وارث یرثنی و یرث من آل یعقوب چی وارث وگرزی زما او وارث شی د کورنۍ د یعقوب علیہ السلام. وجعله رب رضویا او وگرزی دلرا اے زما ربا رضویا غور انسان. یا زکریہ اے زکریہ علیہ السلام انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ بے شک من زیر درکوتا تپ حلق سرا چی نم دا غبوی حضرت یحییٰ علیہ السلام. لم نجعل له من قبلو من ندی گرزولی من ندے گرزولے دد پار مخ کی سمیہ سوک ہم ناما. قال اویل زکریہ علیہ السلام رب اے زما ربا انا یکون لی غلام سرنگ بوی زما د پار حلق وکانت امرأتی عاقرا حالان کی دبی بی زما شنڈا وقد بلغت من الكبر عتیا او یقینا زرسید لیما د بوډاوالی د وجنا هغه انتها تا هغه وچوالی د بدن تا. قال ابرمائل اللہ تعالی کذالک هم دق رنگ بی. قال ربک فرمائلی دی ربستا هو علی حین چدا کار دے پما باندے آسان. وقد خلقتک من قبل او یقینا ما پیدا کڑی تو مخی ولم تک شیئا او نویت موجود. قال اویل زکریہ علیہ السلام رب جعل لی آیتا اے زما ربا وگرزے زما دبار یو نخا. قال اللہ تعالی فرمائل آیتک اللہ تکلم الناس نخستا چدا حقدادا چی خبری بنشی کولے تد خلق سرا ثلاث لیال سویا دریش پی مسلسل
یا دریش پہ پدس حال کی چی یہ بتروغ رمٹ فخرج على قومه من المحراب پس روتلو زکریا علیہ السلام قوم خپلتا د عبادت خانینا فاوحى الیہم پس اشارہ وکړه دویتا ان سبحوا بکرة وعشیا چه تسبیح بیانوي تاسو د الله سبا او بیگا یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة اے یحییٰ علیہ السلام ونسدی کتاب تورات لرا بقوة وقوت سرا وآتیناه الحکم الصبیہ او ورکڑیو منگ دی یحییٰ علیہ السلام تا الحکم حکمت عقل مندی لرا پوہ د دین لرا صبیہ پدس حال کی چی دیو ماشم وحنانا من لدنا او دیو شفقت کو ان کے مہربانی کو ان کے محبت کو ان کے زمند طرفنا وزکاتن او پاک دامنا وکان تقیہ او دے پرہیزگارا متقی وبرم بوالدیہ او دے نیکی کون کے احسان کون کے دخپل مور او پلار سرا ولم یکن جبارا عصویا او نو دے سرکشا او نافرمانی کون کے وسلام علیہ او سلام دیوی پدبان دے یوم ولدا پہاغ ورس چی پیدا شو دے و یوم یموتو او پہاغ ورس چی وفات بشی دے و یوم یبعث حیا او پہاغ ورس چی راپور تبکللیشی حیا جوندے